په افغانستان کې طالبانو یو شمیر سیمې نیولې دي او د سولې په خبرو اترو کې هم هیڅ پرمختګ نه دی شوی. آیا تاسو فکر کوئ چې طالبان د امریکایانو د عسکرو د وتلو نه ګټه پورته کوي؟ ما هڅه وکړه دا استدلال وکړم چې دلته په افغانستان کې وضعیت د ویتنام حالت سره مشابهت لري. تاسو پوهیږئ جنوبي ویتنام د 500 څخه ډیر مسلکي اردو او مسلکي هوایي ځواک درلود، مګر سمدستي چې موږ په 1950 کال کې خپل سفارت پرېښود، د هغه هیواد اردو او هوایي ځواک په شپږ ورځو کې له منځه لاړ. او زه فکر کوم چې ورته حالت د اے ان ایس ایف سره پیښ کېدای شي. زما مطلب دا دی چې په دې وروستیو کې په متحده ایالاتو کې یوه مقاله خپره شوې چې د امریکا استخباراتو ویلي چې طالبان شپږو میاشتو په اوږدو کې د افغانستان کنټرول په لاس کې نیسي. زه فکر کوم دا زخته ډیره خوشبینی ده. د افغانستان اوسنی وضعیت کې ستاسو نظر کومه موضوع ډیره د اندېښنې وړ ده؟ آیا تاسو فکر کوئ چې طالبان د دې وړتیا لري چې د افغانستان کنټرول ترلاسه کړي؟ هو، زه فکر کوم په افغانستان کې د جګړې پای ته رسولو یوازنۍ لار د کابل حکومت او طالبان ترمنځ پخلاینه ده، مګر دواړو ویلي چې هیڅ کله به داسې ونه شي. نو په دې اساس زه هیڅ سوله ییز د حل لار نه ګورم او دا ما ډیر خفه کوي، ځکه چې تاسو پوهیږئ دوه لارې دي. کورنۍ ملیشي په ټول افغانستان کې د ځواکمن کېدو په حال کې دي او دا تصور څخه لرې نه ده چې دوی به د افغان امنیتي ځواکونو سره یو ځای شي او په همدې ډول نور لګکي به د افغانستان په شمال کې د طالبانو په وړاندې یو موټی شي. خو زما معلومات وایي چې طالبان په ټول هیواد کې 15 تر 20 پورې کسان لري چې دا به ډیر ستونزمن شي. نو دا په دې معنا چې دا ممکن نه دی چې طالبان د افغانستان کنټرول ترلاسه کړي. زه فکر کوم احتمالات خورا کم دي. زما نه خوښیږي چې دا خبره وکړم، مګر زما په اند ډیر لږ احتمال شته چې دوی بریالي نشي. تاسو اوس راتلونکي څه ډول ارزوئ؟ مجاهدین وایي چې دوی غواړي د طالبانو پر وړاندې جګړه وکړي او دوی به په هر قیمت چې وي خپل آزادي ساتي. ستاسو له نظره دا به په اوسني حالاتو څه ډول اغیزه ولري؟ زه فکر نه کوم چې دوی به وکولی شي یو داسې ائتلاف رامنځته کړي چې طالبان مات کړي یا دوام وکړي. موږ ولیدل چې د شورویانو له وتلو وروسته څه پیښ شول. موږ ولیدل چې مجاهدین په خپلو کې سره جنګېدل او ډېری دغه دښمنۍ، حتی که دا 22 کاله د مخه یا 30 کاله د مخه وي، د دې مختلفو جنګلیو ډلو ترمنځ ډېرې دښمنۍ اوس هم د ژبې پر بنسټ دي. او زه فکر کوم د یوه هیواد په توګه د افغانستان لپاره چې په ځانګړي ډول اوس ګواښونو سره مخ دی، دا تاسو د افغان چارواکو د سفر ذکر وکړ. تاسو د دې سفر یا واشنگتن کې د افغان پلاوی لیدنه د افغانستان په امنیتي وضعیت او همدارنګه د سولې په خبرو کې څنګه ګوري؟ له اشرف غنی سره په مجلس کې د بایدن خبرې خورا په زړه پورې وي. هغه وویل چې دوی د افغان دفاعي او امنیتي ځواکونو سره مرسته کوي. زه نه پوهیږم چې د هغه د دې خبرې معنا څه ده. ډېری روزونکي له ډېرې مودې راهیسې راوتلي. د راپورونو له مخې 600 امریکایي عسکر به پاتې وي، چې دا د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو روزنې لپاره حتی نیم کافي هم نه دي. بایدن دا هم وویل چې د متحده ایالاتو او افغانستان ترمنځ همکاري به پای ته ونه رسیږي. دا په څه معنا ده؟ د شراکت ته هغه څه ډول تعریف لري؟ او بیا یې په پای کې وویل افغانان په خپله باید په خپل منځ کې سره متحد شي او دوی باید خپلې ستونزې په خپله حل کړي. زه فکر نه کوم د دې ټولو خبرو معنا داره چې دی ډیر خوشبین وي. ښاغلی بایدن یو ځل هم نه طالبانو او نه جګړې ته اشاره وکړه او اشرف غنی داسې غبرګون وښود چې توقع یې کېدلی شوله. زه کولی شم په دې اړه خبرې وکړم که تاسو وغواړئ، خو زما مطلب داره چې بایدن یو ځل هم د طالبانو یادونه نه ده کړې. اشرف غنی د روانې جګړې یادونه وکړه او بیا یې د امریکایي عسکرو د سرښندنو او قربانیو څخه مننه وکړه، خو هغه دا هم وویل چې د امریکا د ملاتړ پرته به افغانستان په ښه کنټرول کې نه وي. خو زه بیا هم نه پوهیږم چې د امریکا ملاتړ به څه ډول ملاتړ وي.